په یار حسین کې په غنی کلا کې د رزړ ادبي سوري د لاندې سپرلیګل د مشاعرې تابع شو چې په دې کې ډېر ښکلي ښاغلي شاعران شاعران راغلل ریډیو پاکستان ایکسټرنل سرویس پښتو څانګې ګرانو کتونکو اوریدونکو سردار یوسف زیم پروډوسر ګوهر زمان مسعود د ضلع ثوابه تحصیل رزړ تاریخي او زوړ کلی یار حسین کې ولاړم دا وخت ما سره د رزړ ادبي کاروان صدر د پښتو ادب ناویات نو مختار علي اختر صاحب هم موجود دي انجینر اجازه لاره په دوجره کې ولاړ یو او دلته د سپرلیګل په نوم باندې مشاعره ده ډیره و دې نه پیژندم بادا خپل ولې راته ګوري زه هغه یم چې اکثر با په ځوانۍ کې تا چېړلم زه هغه یم چې اکثر با په ځوانۍ کې تا چېړلم د هغې د مستو سړو په وږمو کې د ساتلم ورځې شپې زما د ژوند دې په قراره بدلولې تورې زلفې د شهادې په سپین مخ را خورولې ډېر اوس په جون یم ناخاده زیړ زبېښلې راته ګورې جوړې روان دي یم له یاده داسې غلې راته ګورې څومره یار ګران مې کړي منې کنا تاسې د رزړ وکړل ګلونه وایي زار د ادبي کاروانه کامیاب روان دی زما هم کوي او نزې هم زما هم کوي او نزې هم یو دوکې حیران تاسو به زه 3 میاشتې په یو دستخط کاړو ما تاسو سره دا د غلطۍ لبه به کرړو ما څوک چې اوټ راکړي هغه به دغسې جړو ما او مخې کاله بیا به زه ولاړ ستاسو په وار یم زه ستاسو ممبر یم معصومواله خو ملګرو بادشاهي ده د یوسف د مخ ښکلا او زیبایي ده ټوپک لرکې ثواب امن پجار غواړي ښکلي سنگار غواړي د شاه ظلمونه ښکلي سنگار غواړي د شاه ظلمونه ټوپک لرکې مصیبت ته دا درته وایم حقیقت ته ټوپک لرکې مصیبت ته دا درته وایم حقیقت ته نور د جنگونو نه نفرت ته نور د جنگونو نه نفرت ته اجري جارو کې هغه زوړ منګي ستار غواړي اجري جارو کې هغه زوړ منګي ستار غواړي ښکلي سنگار غواړي د شاه ظلمونه د خیال زانګو کې زانګي څه خوږه د دې جوټه ده او څه ښکلې نظاره ده او راټول ښایسته محفل دی د اجاز لاله اجره ده شکر دې هر یو فروزګار دی که څوک په دې وطن کې بار دی وی د خپلې یا هر یو ملګری ایماندار دی وی هر یو ملګری ایماندار دی وی په لمن نه لري داغونه وی په لمن نه لري داغونه او زار د ادبي کاروانه او کامیاب روان دی چې مور یې ښکل کړي په مخ د هغه چا اختاري چې مور یې ښکل کړي په مخ د هغه چا اختر دی څومره په نخرو ګرځي داسې په ترسو ګرځي او تو د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځي خپل لار نه خفه دي ټول هسې په پردو ګرځي او مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځي تا مې د مینې احترام ونه کړو تا مې د مینې احترام ونه کړو ما ستا په لور ځکه بیا پام ونه کړو ما ستا په لور ځکه بیا پام ونه کړو د وطن په ناموهار مینو ما درته ایښي دي غونچې د ګلو د وطن په ناموهار مینو
ما درته ایښي دي غونچې د ګلو مولا دې لرې کړي ټوکړې د بل کا الله دې لرې کړي ټوکړې د ملکه چې په وطن کې شي چرچې د ګلو ناست په ټیکسي کې ایرپورټ ته په سړک روان دی ناست په ټیکسي کې ایرپورټ ته په سړک روان دی د 14مې شپې د ناوې نه هلک روان دی او پښتون لګیاو بروتې ته یې بندونه تړل خوب مې لیدو چې اباسین د اوبو ډک روان دی چې نه په شب باندې خبرې نه په مد لالیا خلو استبه ما ته ښایي زما حد لالیا او دا سینه ده چې پښتونه ته د بل د پنج ښکار شي په خپل ښکار د پنجه کېده لکه باز خبرې وکړه راځه چې پکې دواړه سو د مینې ټپې وکړو راځه چې پکې دواړه سو د مینې ټپې وکړو راځه چې پکې دواړه سو د مینې ټپې وکړو سپرلی دی کړمار دی او څنګه ښکلی مازدیګر دی مازدیګر دی د چا د شرابي سترګو په ما شوی سر دی اثر دی ګنډي نوي فکرونو ته د میړانې پیوندونه ګنډي څوک چې په مینه د نفرت سری زخمونه ګنډي داسې انسان د قدر وړ د احترام قابل وي چې د شعور په تار شلیدلي ګریوانونه ګنډي زه دې برباد یم ته دې ښه دی دا خبره دله نه منم دغه دې بربادي کیسې او د خپل نصاب نه به زمونږه کیسې ورانې کړې خو څنګه به ورانې کړې سینه په سینه یادې کیسې چې زما د پښتو مور کوي سرسڼه په ما ګران دی ما د پاره محترم دی دا چې په ځان لاله خپلو کې وران لاله خدای کو په نه خبره موږ په ګریوان لاله وروروالی سر وخوړو اوس تربوران لاله په یار حسین کې په غنی کلا کې د رزر ادبي سباوند د سوري د لاندې سپرلیګل د مشاعره تابعو شو چې په دې کې ډېر ښکلي ښاغلي شاعران شاعران را له ټولو کې غټه خبره ده چې طنز او مزاح بابا شیر افضل چې عمر تقریبا زویم چې سلو کالو د پاسه دی هغه په دې کې په دې یادګار مشاعره کې برخه واچوله د تولاندې کلی د نارنجي کلی د شوی کلی د یار حسین بلکې پر زړه کې چې کوم کلی دی بلکې د بار نه پکې انوار مانیروالو مرغوز نه پکې فجیګل فجی صاحب دی او دای په شان لول پایب شاعرانو او ګډونو کو ډېر خپل مشاعره اوس هم لا دوامدار ده روانه ده د مازیګر د مانځنه پس شروع شوې ده او تقریبا د شپې د لسونه ټیم وړېدو او په دې کې شاعرانو برخه واغسته او ان شاء الله دلته کې دا خبره وشوه چې څنګه په افغانستان کې د نارنجګل مشاعره کیږي نو هم دغه سي الته کې حالات اوس هغه شان نه دي چې هغه شانتي مشاعره او هغه شانتي وشي نو د دې ځای پښتنو دلته کې او پښتنو شاعرانو دا څوکړه چې د سپرلیګل د مشاعره به هم د هغه نارنجګل د مشاعره هغه یادګاری او دا به هر کال ان شاء الله په سپرلی کې په دغه طریقه باندې کیږي خو یو کشر یما او د کشر په توګه باندې دلته چې څونه شاعران راغلي دي او اغینا بیار کلی و موډر مننه کوم چې د یار حسین د فضای په خپل کلامونو باندې په خپل شعرونو باندې په خپل ټپو باندې ډېر خوشبودار کړه او د سپرلی د خوشبو په دې ټوله سیمه کې خور کو د امن پیغام په دې موجوده وخت کې په دې سخت وخت کې په دې ټوپک وخت کې د بارودو په دې لګو کې د جنگ په دې حالاتو کې دلته کې د امن خبره وکړه او د امن پیغام ورکو انجنیر اجازه لره په اجره کې ولاړ یو او دلته د سپرلیګل په نوم باندې مشاعره ده
ډیره تاریخي مشاعره ده او چې موږ وګورو د یار حسین په ادبي تاریخ کې نو په 1975 کې یو مشاعره شوې وه چې په هغې کې هغه وخت کې کوم ژوندي شاعرانو پریشان خټک صاحب او امیر حمزه شنواري اجمل باباغي راغلي بیا په 1990 کې یو مشاعره شوې وه چې په هغې کې صوبان خان دي او دغه ملګري دا په 2026 کې درېیمه غټه مشاعره ده چې دا د نور په رڼا کې شروع شوې او د سپوږمۍ په رڼا کې جاري ده انشاءالله او په دې کې کم و بیش او یو شاعرانو برخه واخیسته نو دا به هم د تاریخ حصه جوړه شي او په تیره د دې علاقې دوه سینیر شاعرانو خادم صاحب او افضل صاحب هم په دې کې شرکت وکړو. دا د رزړ د بیکاروان د سوري لاندې یو ډېر خوندور پروګرام را جوړ شوی دی چې 4 بجې شروع شو پکې د مانځه وقفه وشوله د مازدیګر او د ماښام له هغه شانتې شروع دی ملګري ډېر په شوق سره ناست دي. رزړ ادبي کاروان زمونږ د صوابۍ ضلعې د تحصیل رزړ د ټولو شاعرانو یو نماینده تنظیم دی چې پکې 40-50 پورې غړي دي او دا په لومبي ځل باندې د سپرلي ګل په نوم باندې د رزړ ادبي کاروان د طرفه دا مشاعره را جوړه ده د اعجاز یوسفزي صاحب په ځای کې په غني کلا کې او دا به ان شاء الله یو تسلسلي کال په کال باندې بسنګ چې په افغانستان په بعضي هیوادونو کې او په پاکستان کې په مختلفو دودي نمونو سره مشاعرې کیږي نو ان شاء الله چې دا به دوامدار یم په دې نوم باندې با دا مشاعره کیږي کال په کال باندې او دا یو لومبۍ تجربه وه نو محدوده نه وه خو بیا هم محدوده وه او را روانو مشاعرو کې به که خیرې د لرو بر پښتانو په دې مشاعره کې شریک یو موږ سره به یو ځای ناستې کوي شپې به را سره کوي وخت به را کوي. د ریډیو پاکستان ایکسټرنل سروس پښتو څانګې ګرانو کتونکو اوریدونکو سردار یوسف زیم پروډوسر ګوهر زمان مسعود د ضلع صوابۍ تحصیل رزړ تاریخي او زوړ کلي یار حسین کې ولاړم دا وخت ما سره د رزړ ادبي کاروان صدر د پښتو ادب ناویات نوم اختر علي اختر صاحب هم موجود دی. تاسو چې کومه مشاعره واورېده کم تاثرات تاسو واورېده دا د تحصیل رزړ په سطح باندې یو تنظیم جوړ شوی دی رزړ ادبي کاروان د دې روحي روا او د دې بانی مشر اختر علي اختر صاحب د دې تنظیم لپاره د 13 کلونو کوشش کو سره د خپل ملګرو دغه تنظیم جوړ شوی دی. نن په باقاعده تور د دې تنظیم د سوري لاندې د نامتو لیکوال مشر پښتون دانشور انجینیر اعجاز خان یوسفزي صاحب په ځای کې په غني کلا کې دغه ادبي دستوره وشوه. دلته کې دا اعلان د مشر یعنی د رزړ ادبي کاروان سرپرست اعلی اعجاز یوسفزي صاحب لخوا او د دې تنظیم د صدر اختر علي اختر صاحب لخوا دا اعلان وشو چې دغه چې کومه سلسله ده د سپرلي ګل مشاعرې په نوم باندې چې هر کال به د دې موضوع لاندې او په دې غني کلا کې دا مشاعره ترسره کیږي. د دې دستوري خاص خبره ده چې د دې تحصیل رزړ ټول تنظیمونه ټول شاعران په دې کې شریک دي او د سره د میلمنو په توګه د مختلفو ضلعو د مختلفو تحصیلونو شاعران هم دلته کې ګډون کوي. سردار یوسف زی یار حسین رزړ صوابۍ.